السلام عليكم. محمد بن سلمان خبري كاي. جي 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 دا پاکستان نه خبر کوم. جی آو پردار خان. جی د خدای مسلمان پروس کله ما یو میډیکل کو ویزا می واغستا د کولی په روپو باندې د کولی کار کومه روپې می دا جمع کړی ویزا می دان نه واغستا هغه که دغه می وکړو ټیسټونه می وکړو او دا شي نه می وکړو او شی تیار شو جو کرپ شو دغه کرونا دغه ما کې راغله تا شی بند کو هغه میډیکل شی نه ټول ایکسپیر شو کرونا دغه واجی اوس چې بیا خلک روان شو ټول خلک لاړه ما صبر وکړه ما چې دا خلک ښه لاړ شي نو دوه میاشتې خلک ده راغی جی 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 نو بیا ما د دې سبانۍ ورځې د پنځمې پنځ تاریخ ټکټ راواغه جی د دې کراچي ایرپورټ نه جی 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 پوه یم په دې پوه یم چې کرونا ده خو ټول خلک ځي او چې زموږ نمبر راشي ته وایي کرونا دی جی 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 نو دړي پیر مونږ غره ویزی واغستې میډیکل یو کړی کرونا ټیسټ پکې دړي پیر وکړو جی جی هغه خو پوه یم چې امریکې کرونا شو کو د هغه پاکستان چین پاکستان نه ویکسین ورکړه هغې باندې پوه یم ولې هغه غریب سړي ته کم ځای رارسي جی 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 نو ته دا مهرباني وکړه جی دا پلیټونه آزاد کړه اوس چا چې د ټیکټان راغستي دي د 10 تاریخه پورې کړه دا ټیکټان ورکړه نور ټیکټونه دې نه ورکوي سپاره دا بیگ زمونږ تیار پروت دی روان یو خلکو سامانونه دې خراب شو ته د خدای مسلمانه ته خو په دغه باندې ناستې په اوچتو کورڅو ناستې او په دې ډګهمونو ناستې ستا څه دي خو مونږ دې غر کړو دا پیسې دې زمونږ نه خوړ وړې اواز